السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ جل جلالہ چې مخلوقات پیدا کړل هر موجود شي ته خپل نوم معلوم سو، هر شي ته نوم وضع سو. نو نومونه بیخي ډیر دي، په انسانانو کې راواخه، که په حیواناتو کې راواخه، که په ملائکو پیرانانو کې، په مځکو په اسمانو کې، بیخي ډیر نومان دي. دا د انسان تر عقل او تر سوچ وتلې خبره ده. خو هغه نوم مبارک، هغه نوم چې ملائکې هم پیژني، هغه اسم، هغه نوم مبارک او احترام هم ورته لري، او د دې پر خلو باندې هغه نوم جاری دي، او د هغه نامه ذکر هم کوي. او هغه نوم چې پیرانان یې هم پیژني هغه نوم، او هغه نوم چې انسانان یې هم پیژني هغه نوم، چې حیوانات یې هم پیژني هغه نوم، چې مځکه او اسمانونه یې پیژني هغه نوم، چې صحابه کرام و مبارکانو به پر خوله باندې راوړي اوښکې به یې تر سترګو ورسره راتوی سولې، هغه نوم چې ډیرو نیکانو خلکو بې اوداسنه یاداوه، چې هغه نوم بې یاداوه، اودس پې کاوه، بې اودسه هغه نوم نه اخستی، هغه نوم چې د عاشقانو د روح غذا ده، هغه نوم چې انسان یې په اورېدلو سره خوشحاله کیږي او مینه او محبت یې ورسره ډیریږي، هغه نوم مبارک محمد صلی الله علیه وسلم دی. عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه فرمایي، وای رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی دی، کما چې آدم علیه السلام له جنت څخه الله جل جلاله راوستی، الله جل جلاله آدم علیه السلام ته ویلی دی د غنم دانه وخوړل، آدم علیه السلام پښیمانه سو، ویل یا رب زما توبه قبولک، ما سالت ستا نه فرماني وسوه، تراتول دغه د غنم دانه مه خوره، ما وخوړله، ما معاف که یا ذل الجلال والاکرام، الله جل جلاله نه دي معافوم. آدم علیه السلام ډیر وژړل، ډیرې زاري الله جل جلاله ته وکړلې، الله جل جلاله نه دي معافوم. آدم علیه السلام په دعا کې الله جل جلاله ته وایي، یا رب بحق محمد صلی الله علیه وسلم، په عزت او په احترام او په روی او په شفاعت محمد صلی الله علیه وسلم وبخشه، یا ذو الجلال والاکرام. الله جل جلاله ورته وایي، وکیف څنګه دي وپیژندی محمد صلی الله علیه وسلم چې ماته دي شفیقي. آدم علیه السلام ورته وایي، یا ذو الجلال، یا رب الجلیل ذاته، کما چې تا زه پیدا کړلم او بیا دي ماته روح راکی، زه چې پر ژوند رالم، په ما کې ژوند و حیات راغلی، ما چې سر راپورته کوي، فرأیتو علی قوائم العرش، ما د عرش پر پیلرانو پر منارو باندې ولیدل، مکتوبا هلته لیکل سوي وه، لا اله الا الله محمد رسول الله. یا رب زه پوه سولمه چې ته د هغه چا نوم د خپل د نامه سره ملګری کوي چې هغه څوک تاته محبوب وي، هغه تاته قدرمن وي، نو ځکه مې محمد صلی الله علیه وسلم درته شپې کوي چې د دغه پروی باندې مې وبخښه. وای الله جل جلاله ورته وویل آدم علیه السلام ته، یا آدم، ولولا محمد، که محمد نه وای ما به ته نه وای پیدا کړی. او دغه رنګه ابن عساکر د کعب الاحبار رضی الله تعالی عنه څخه یو روایت ذکر کوي، وای آدم علیه السلام الله جل جلاله لکړې ورکړلې، چې په عربي کې اسوا ورته وایي، په پښتو کې موږ ته لکړه ورته وایي. په اندازه د انبیاو د مرسلینو الله لکړې ورکړلې، چې دا د پلانکي نبي لکړه ده، ځکه دا لکړه د انبیاو سنت دا، اوس چې خلک سپین ږیرې سي بیا یې لګوي. صحابه کرامو به په سفر کې هم لکړه لګوله، که په جهاد کې هم بې دا لکړې لګولې. نو الله جل جلاله آدم علیه السلام ته لکړې ورکړلې په اندازه د انبیاو علیهم الصلاة والسلام. کوم وخت چې آدم علیه السلام له دنیا څخه ځي، هغه لکړې و خپل زوی شیش علیه السلام ته ورکړلې، او بیا دا ورته ویل، یا بنی ای زوی، که زما له ما وروسته ته
زما خلیفای دغه لکړې د سره وساته هر نبی ته به خپله لکړه ورسیږي او د الله جل جلاله ذکر کوه او د الله ذکر چې کوې د الله له ذکر سره اسم د محمد صلی الله علیه وسلم هم ذکر کوه لا اله الا الله محمد رسول الله دغه کلمه وایه شیش آل اسلام مرتوایی چه لا اله الا الله و رمال میجی دا محمد رسول الله دا سوکتی آدم آل اسلام سو مرتوایی فا اینی رأیتو اسمه مکتوبا ما دا دنم ولدی دا عرشی عظیم پر مخ مندی لکلیو فا هغا وقت که چه زبین روح و طین دا روح و دا خطی پا ما بانز که ولم فا دغا وقت که لکل سویو آدم آل اسلام مرتوایی وی ما اسمانونه په اسمانو کې وګرځیدلم په دې ټول اسمانو کې ما د ځای نه ولیدلې چې پاکې دي اسم محمد صلی الله علیه وسلم نه لیکل شوی او الله جل جلاله زه جنت ته نه ایستلم په جنت کې مې ژوند وکړ هلته ما د قصر د بنگله د کوټه د خونه نه ولیدلې چې پر هغې باندې د اسم نوم د محمد صلی الله علیه وسلم نه لیکل أدام الإسلام ارتوائي ورأيت اسم محمد صلى الله عليه وسلم مكتوبا ما در رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك نم ولدي چاغا دا حورو پر زنختان باندي لكليو دا غد زني پا ما بانس كي دا بعض انسانانو دسي غار رازي ها غد زنختان وايي دا انساني وشكلا وشايستوي دا دي حورو پر دا غزاي باندي محمد صلى الله عليه وسلم لكل سويوي حورو تنور شايستور كي و آدم علی اسلام و شیش علی اسلام توایی و دا جنت چکمی درختی وی دا هغو درخت چکمی پانی ولی پر آقا باندی اسم دا محمد صلی الله علیه و سلم لکلی و او پر شجر توبا پر آقا درخت دا توبا باندی محمد صلی الله علیه و سلم نم لکل سوی و او پر ورکو باندی دا صدر تون منتحا پر پانو باندی آقا نم د محمد صلی الله علیه و سلم لیکل سوی وو او د ملائکو د سترګو په مابینځ کې محمد صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم نوم لیکل سوی وو ای ابن ای زوی که از ما دغه نوم د محمد صلی الله علیه و سلم ډیر ذکر کوه ملائکه ما لیدل چې دغه ذکر به همیشه کوه لا اله الا الله محمد رسول الله او دا غرنگا انس رضی الله تعالی عنه فرمائی و رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک ویلی دی و کم وقت چیزا معراج تولالما رأیتو ما ولدل پر دیوالو دار شعزون بندی محمد رسول الله لکلیو محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله نو الله جل جلاله هغه محبوب نم هغه شایستان نوم پر محمد صلی الله علیه وسلم باندې کښې شوی چې په د دې نامه په اورېدلو باندې د مؤمنانو زړونه تازه کیږي د مؤمنانو محبت ډیریږي دا هغه نوم دی چې هر مؤمن ډیره مینه ورسره لري دا هغه نوم دی دا هغه اسم مبارک دی چې د دغه نوم خاوند د دغه نامه څښتن چې دغه نوم ورباندې پروت دی هغه محبوب هغه حبیب صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم زموږ په حق څومره ستړی و زموږ په حق کې څومره الله جل جلاله ته ژړلی دي ګوره ټول انبیا علیهم الصلاة والسلام معصوم دي له ګناهو پاک دي الله بخښلی دي جنتیان دي د دې په وجه باندې به نور انسانان جنت ته ځي الله بخښلی دي جنتیان دي د هیڅ نبی و دې توار نه دی خطا چې زه به جنت ته نسم ولاړ د الله جل جلاله وعده ورسره کړې ده چې انبیا به جنت ته ځي دوی هیڅکله په دې غم کې نه دي ژړلي چې زما په کور کې اوړه نسته زما په کور کې مسکنت دی زما په کور کې مریضان دي زما په کور کې بل مشکل دی محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم
امت په حق کې الله جل جلاله ته ژړلی دي، داسې ژړلی دي چې د شپې راوتلی دي پر خاوره باندې، الله جل جلاله ته سر ایښی دی، پر سجده پروت دی، ژاړي ده د اوښکې مبارکې، هغه پر خاورو پر مځکه باندې هغه راولېږي، مځکه په لندېږي، زموږ په حق کې ژړلی دي. بمی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای و رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبی وسلم زما حجرې مبارکې ته راغلې، رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک پرې وتې، بلوار ولاړ شو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به ووتې مسجد نبوي ته به ورغلې، بیرته به راغلې، یا په کور کې وګرځېدې بیرته به راغلې. بمی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای چې رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم وڅنډې دي، دا وایي ما ته خشم رالی چې زما واری دي، زما په واری کې ولې نورو ښځو ته ورځي، ولې د نورو بیبیګانو په خونه کې بیدېږي، خو زما واری دي، زما نوبت دي، زما سره دې پرېوځي په خونه کې، سبا چې دا بلې واری و هغې ته دې ورځي. دا وایي زه غیره غیرت ونیولم، راولاړه سولم د دې ټولو بیبیګانو امهات المؤمنین چې زموږ مندې دي، د ټول امت مندې دي، د هرې یوې خونه مې وکتله، رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک نشته. دا مبارکه وایي زه پوه شوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وتلی دي، په مسجد نبوي کې نشته. نو بیا سره ووتلم د جنة البقیع سره ګرځم په محمد صلی الله علیه وسلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په سجده پروت دی، ژاړي. دا مبارکه وایي زه دی لرې ورته ودرېدلم، انتظارم انتظارم، رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم مبارک ژاړي ژاړي. نو دا مبارکه وایي ما هم وژړل چې یو څه پېښه ده، رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم مبارک چې زما ژړا واورېد، ولې هم یاره څه کوې چې راوتلې، توره شپه وګوره ته دلته را روانه یې، رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم باندې بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها بیخي ډېره ګرانه وه، بیخي ډېره ورباندې ګرانه وه. وایي ما ورته وویل یا رسول الله په تا پسې راووتلم، څه پېښه ده چې ژاړې، ولې دومره ژاړې؟ یو واقعه پېښه ده، صحابه کرام ډېر شهیدان شوي دي، که یو غټ عظیم امتحان پر امت را روان دي، رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم مبارک ویرته وفرمایل چې یا حمیرا د امت په حق کې الله جل جلاله ته سر په سجده کې مالا معافي که د ګناهګار امت، د ګناهګار امت را معاف کړه. نو د دغه محمد د نامه خاوند صلی الله علیه وسلم زموږ په حق کې څومره دردونه ګاللي دي، څومره دردونه یې ګاللي دي. نو د دغه نامه په اورېدلو سره د مؤمن ایمان قوي کېږي، په دې نامه اورېدلو سره د مؤمن روح خوشحاله کېږي، د دې نامه مبارک سره د مؤمن مینه ده الهدي زموږ پر زړو باندې. نم د محمد صلی الله علیه وسلم نقش کی الحدیث مش فزړو کی د محمد صلی الله علیه وسلم مینه ځای کی، الحدیث مش د ژوند مینه، از مش د ژوند مطلوب مقصود دی مینه د محمد صلی الله علیه وسلم بارک وګرځي، الله جل جلاله دی د دې نامه احترام را نصیب کی، الله جل جلاله دی د دې اسم مبارک قدر را نصیب کی. نو دا هغه نوم دی چې په ټولو اسماء و نومانو کې هیڅ نوم الله جل جلاله د خپل نامه سره نه دی متصل کړی، نه دی یو ځای کړی، ما سواله نوم څخه د محمد صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم. دا هغه نوم مبارک دی چې ټول انبیاء علیهم الصلاة والسلام
مبارکانو پیجندی. دا هغه نوم مبارک دی چې امت یې د دغه نامه د خاوند امت چې موږ تاسې امتیان بلل کیږو خیر د امت ودی. دا هغه نوم مبارک دی چې خاوند یې چې صلی الله علیه وسلم حبیب علیه السلام مبارک چې د دې نامه خاوند دی پر ده پروت دی، هغه افضل د ټول موجوداتو د ټول مخلوقاتو دی. د الله په مخلوق کې، د الله جل جلاله په مخلوق کې تر محمد صلی الله علیه و آله و صحابه وسلم افضل او قدردان څوک نست. یو خو الله جل جلاله خپله دی، بل د الله جل جلاله صفات دی. د الله جل جلاله سیوا، د الله جل جلاله له صفاتو سیوا دا نور کم شان چې پیدا دی، که انسانیت دی، که پیری دی، که ملائکی دی، که اسمانونی دی، که مځکی دی، که دوزخ دی، که جنت دی، دا ټول موجودات دا مخلوق دی، پیدا سوی دی. په دې ټول مخلوق کې تر محمد صلی الله علیه و آله و صحابه وسلم مبارک افضل او مشرف او قدرمن څوک نست. الله جل جلاله موږ د هغه مبارک شخصیت امتیان کړي یو، نو موږ ته څه کول پکار دي؟ چې موږ محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وکړو، او له دې نامه قدر او عزت وکړو، او د دې اسم مبارک قدر وکړو. پر اولادو باندې دغه نوم مبارک شیردو، او هغه څوک چې دغه نوم دغه اسم مبارک ورباندې پروت وي د هغه قدر وکړو. خصائص الكبرى الجلد الاول الصفحه 12 ده جلال الدين السيوطي رحمه الله عليه مبارك كتاب دي. والسلام عليكم ورحمه الله.